بسم الله الرحمن الرحیم. ټول وزیرینو ته د زړه له کومې نیکې هیلې او احترامات وړاندې کوم. خپل یار ارمان له په قسم بلکې ټول سوات له بیا بیا مبارک شه. د زړه له تله مبارکي ورکوم. نظم دی چې زغلولی په هر طرف قلم دی، زغلولی په هر طرف قلم دی، د هر نوي خیال په لور پورته قدم دی، دا دل ارمان قسم خو بس قسم دی. زغلولی په هر طرف قلم دی، د هر نوي خیال په لور پورته قدم دی، دا دل ارمان قسم خو بس قسم دی. وړاندې بند دی چې د چینې او د چینار ذکر یې کړی، د خپل یار او د ریبار ذکر یې کړی، د حجرې او د ستار ذکر یې کړی، د نشې او د خمار ذکر یې کړی، د شملې او د داستار ذکر یې کړی، د دې ساندې ښار ذکر یې کړی، د غني بابا د زیار ذکر یې کړی. خیال یې پوخ دی که هر څو په عمر کم دی، په سر کړی د سوات د ادب غم دی، دا دل ارمان قسم خو بس قسم دی. مننه. وړاندې بند دی چې داسې نه ده چې د ځان غمونه جاړي، داسې نه ده چې د ځان غمونه جاړي، لټوي د ژوند سامان غمونه جاړي، کرخه د انسان غمونه جاړي، د لوی کور افغانستان غمونه جاړي، د دې ټول پښتونستان غمونه جاړي، په زنګون سر د دوران غمونه جاړي، پاڼه درد اوښکو د ماتم دی، د ولس په غم زړه قلم دی، دا دل ارمان قسم خو بس قسم دی. مننه. وړاندې بند دی چې چرته جوړې د پولادو نه وادي دي، دا شعر دل ارمان ته ډالۍ دی چې چرته جوړې د پولادو نه وادي دي، د فرهاد نه یې مضبوطې ارادې دي، څه خبرې د هغه او د هغې دي، مومې دي خو د مینې مومې دي، چرته ویښه شپه د شوګیرې دي، بلې کړي د اوښکو نه ډیوې دي، چرته قاتې دي دنونه سرې غرمې دي، وینې سر او کاڼی چم دی، څه زړه ستړی انتظار د خپل صنم دی، دا دل ارمان قسم خو بس قسم دی. مننه. وړاندې بند دی چې د منګي او د ګودر سره خبرې، د منګي او د ګودر سره خبرې، د چینار او د نختر سره خبرې، څه د خپل زړه مرور سره خبرې، د بیوسو د اختر سره خبرې، د کابل او پیښور سره خبرې، د غریب او زورور سره خبرې، د خپل فکر جادوګر سره خبرې. خبردار د دې دور د ستم دی، تیار شوی په قدم جهنم دی، دا دل ارمان قسم خو بس قسم دی. اخیری بند دی چې په تیارو د نورخاته د راز قسم دی، په تیارو د نورخاته د راز قسم دی، د دې جوبل پښتانه د راز قسم دی، دا د سمې او د غره د راز قسم دی، دا قسم د بیلتانه د راز قسم دی. خلک وایي چې دا څه د راز قسم دی، دا قسم د خپل زړه د راز قسم دی. فکر شوی د آدم او د غنم دی، د ژوند راز دی که مورجان محترم دی، دا دل ارمان قسم خو بس قسم دی. ډیره مننه.